سلامونه ستړي مشاینن سه شنبه د غبرګولي یا جوزا لومړی او د می یویشتمه نیټه ده. دې خبري ټولګه کې مو د هیواد له سیاسي، امنیتي او اقتصادي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو حالاتو هم خبرو. پیل په مهمو سره کوو. د افغانستان پر وړاندې پالیسی ثابته ده. کابل د ایران حکومت له سرپرست رهبری سره د مثبتو اړیکو پر دوام ټینګار کوي. د افغانستان د ایران سره ښې اړیکې غواړي او موږ امیدوارو چې د حکومت به هم هلته شي. د افغانستان سره ښې اړیکې لري او د دوی سره زموږ وختي اړیکې ډېرې ښې وي او همداسې ښو اړیکو ته به دوام ورکړو. لا هم ځینې بېدرکه کسان نه دي موندل شوي. چارواکي 14 ولایتونو کې د سیلاب له امله د مرګ ژوبلې لوړېدو احتمال تاییدوي. دوی 204 هیوادوال شهیدان شوي او 268 کسان زخمیان شوي دي. په خپله ګټه د وضعیت په مدیریت کې بریالی وه. د اسلامي امارت مخکني رهبر ملا اختر محمد منصور د ترور 8 کاله پوره شول. ډېره میړانه سره د اسلامي امارت رهبری وکړه او سخت مشکلات یې چیلنج کړل او د اسلامي امارت سالمه رهبری وکړه. او جرمونو محکمې د نتانیاهو په ګډون د حماس 3 مشرانو د نیولو غوښتنه کړې. بشپړ خبرونو ته ډېر ښه راغلاست. اسلامی امارت د ایران حکومت له نوې رهبری سره د مثبتو اړیکو پر دوام ټینګار کوي. چارواکي له ایران سره پخوانیو اړیکو ته په کتو د دغه هیواد له نوې سرپرست ولسمشر غواړي چې له افغانستان سره ښې او مثبتې اړیکې ولري. بل خوا چارو کارپوهان وایي له څه باندې 40 کلونو راهیسې ایران د افغانستان پر وړاندې ثابته پالیسي مخته وړي چې په خبره یې هغه هم د دغه هیواد د مذهبي مشر له لوري رامنځته شوې ده. د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی د جنازې مراسم د سه شنبې په ورځ پیل شوي چې له 15 ورځې ملي ماتم وروسته به یې جسد خاورو ته وسپارل شي. د ایران د دولتي رسنیو د راپور له مخې د نوي ولسمشر ټاکلو لپاره به ټاکنې د جون پر 28 ترسره شي. د افغانستان سرپرست حکومت چارواکي چې د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی پر مړینه یې خواشیني څرګنده کړې وایي له ایران سره یې متقابلې اړیکې له پخوا ښې دي او په راتلونکي کې هم د دې هیواد سره د ورته اړیکو غوښتونکي دي. د افغانستان د ایران سره ښې اړیکې غواړي او موږ امیدوارو چې راتلونکی حکومت به هم هلته شي. د افغانستان سره ښې اړیکې لري او د دوی سره زموږ وختي اړیکې ډېرې ښې وي او همداسې ښو اړیکو ته به دوام ورکړو. له دې سره د چارو یو شمېر کارپوهان وایي له افغانستان سره د ایران اړیکې د دغه هیواد د مذهبي مشرانو له لوري ترتیب او تعقیبېږي. د دوی په خبره چې له څه باندې 40 کلونو راهیسې هیڅ ډول بدلون نه دی پکې راغلی. د ایران اسلامي جمهوریت سیاست د افغانستان پاکله د 1350 کال را پدې خو هیڅ تغییر نه دی موندلی. هر رئیس جمهور چې رامنځته شي سیاست هغه سیاست دی چې د دوی مذهبي رهبري وړاندې کوي ورته وایي. خو ځینې نور بیا پر دې باور دي چې د ایران سرپرست ولسمشر د دغه هیواد په بهرني سیاست کې د تغییر رامنځته کول واک نه لري او د موجوده پالیسۍ تعقیب او تطبیق یې عمده ماموریت دی. په معنا دا چې دی سرپرست رئیس جمهور د ایران ډېر واک اختیار نه لري او دی چې خپل کومه پالیسي مخې ته بیایي هماغه پالیسي ده چې مخکې جوړه شوې ده او د ایران بهرنی سیاست د سیمې د نړۍ او د ګاونډ په کچه باندې هماغه یو سیاست ده او مخې ته بیایي. نو بیران که طالبان نوې خواستې لري یا نوې هغه کوي ایران کوم تغییرات په دې کې نه راولي او دا صرف یو موقت ولسمشر ده چې تر 50 ورځو یا تر 2 میاشتو پورې به ناست دی. نو بینان طالبان به هماغه خپله پالیسي لکه پخوا ته دوام ورکوي او ایران هم هماغه کړنه چې د افغانستان سره کوي د خپل پالیسۍ پر بنیاد د بهرنۍ هماغه ته دوام ورکوي. د چارو یو شمېر نور کارپوهان بیا له سرپرست حکومت غواړي چې د ایران له نوې رهبرۍ سره د اړیکو پر تقویت داسې تمرکز وکړي چې د ملي ګټو خوندیتوب ته پکې ځانګړی پام شوی وي. د پاملرنې لپاره اسلامي امارت باید نوي ولسمشر سره د هغوی د ایډیالوژي مطابق رفتار وکړي تر څو دغه ارتباطات چې کوم تر دغه دمګړې پورې رسېدلي دي هغه متضرره نه شي او راتلونکي چې کوم هغه ارتباطات نوي ولسمشر جوړیږي هغه متضرره نه شي. د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی د بهرنیو چارو وزیر حسین امیر عبدالاحیان او یو شمېر نور چارواکي تېره یکشنبه هغه مهال مړه شول چې چورلکه یې په ختیځ آذربایجان کې ناڅاپي سقوط وکړ.
د ابراهیم رئیسی لمړی نیورسته د دغه هوا دولتي رسنی خبر ورکړ چې نوموړي پر ځای د هغه مرستیال محمد مخبر د سرپرست ولسمشر په توګه ټاکل شوی دی. چارواکي په څوار لسو ولایتونو کې د سیلابونو په پایله کې د مرګ ژوبلې د وړیدو خبر ورکوي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت ویله سیلابونو وروسته په یادو ولایتونو کې اوس هم د هغو کسانو د پیدا کولو هڅې دوام لري چې سیلابونه وړي. د دې وزارت چارواکي تاییدوي چې اوښتو زیانونو ته په کتو ښایي د وروستیو سیلابونو له کبله د مرګ ژوبلې کچه له اوسنۍ لوړه شي. په شمال ختیځ، شمال او لویدیځ ولایتونو کې وروستي سیلابونه له دې کبله خونړۍ بلل شوي چې خلکو ته پکې پر مالي زیان سربیره ځاني زیان هم اوښتی. په بغلان، غور، تخار، فاریاب، بدخشان، سمنګان، سرپل، هرات، بادغیس، لغمان، بامیان، فرا، نورستان او کاپیسا کې د دې تر څنګ چې سیلابونو د خلکو کورونه وړي، تر څنګ یې د سلګونه کسانو ژوند هم اخیستی او یو شمیر یې لا هم بېدرکه دي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت د معلوماتو پر اساس د دغو ویجاړوونکو سیلابونو په پایله کې د غویي له شلمې تر د همدې میاشتې یو دیرشمې پورې 294 تنه شهیدان او 268 هغه یې ټپیان شوي دي. پر دې سربیره 14,993 کورونه په بشپړه او یا هم برسیرنه توګه ویجاړ شوي او شاوخوا 6,655 څاروي هم تلف شوي دي. د دغو مرګونی سیلابونو له امله د روان کال د سور له شلمې نیټې څخه تر نن ورځې پورې په هیواد کې 204 هیوادوال شهیدان سوي او 268 کسان زخمیان سوي دي. همدارنګ 4,923 کورنۍ په نیمه او بشپړه توګه ویجاړې سوې، 6,655 څاروي هم تلف سوي دي. که څه هم مسؤولان د سیلابونو له امله د تلفاتو احتمالي لوړېدل تاییدوي، خو وایي په 14 سیلاب ځپلو ولایتونو کې له زیانمن شویو سره مرستې دوام لري او د ژغورنې او پلټنې ټیمونه هڅه کوي چې بېدرکه شوي کسان پیدا کړي. چارواکي همداراز وایي سرپرست حکومت د خپلو بیړنیو اقداماتو په ترڅ کې تر دې دمې 1,908 زیانمنو کورنیو سره له 6 میلیونو څخه زیادې نقدي مرستې ترسره کړې. تر دا مهاله 1,908 زیانمنو کورنیو ته بیړنۍ مرستې ویشلې شوې دي او پاتې نورو کورنیو ته هم د مرستو لړۍ روانه ده. همدارنګ د افغانستان اسلامي امارت لخوا تر دا مهاله له 6 میلیونه څخه زیاتې نقدې پیسې د شهیدانو، ورثو، زخمیانو او هغو هیوادوالو ته چې خپل څاروي له لاسه ورکړي هغوی ته ویشلې دي او دا لړۍ اوس هم په ولایتونو کې روانه ده. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت د اقلیمي بدلون له اړخه افغانستان یو زیانمن هیواد وباله او وروستي ناڅاپي سیلابونه یې د اقلیمي بدلون د ناوړه پایلو روښانه بېلګه یاد کړه. مسؤولان د اقلیمي بدلون د پایلو ناوړه اغیزو په مخنیوي کې له افغانستان سره د نړیوالو همکاري مهمه ګڼي. ملا اختر محمد منصور د جنګي او سیاسي شخصیت تر څنګ ښه رهبر او سیاستوال و. د نوموړي د تلین په مناسبت کارپوهان وایي چې منصور په پیچلو جګړه ییزو او سیاسي شرایطو کې په خپله ګټه وضعیت مدیریت کړ. باور داري چې د سیمې استخباراتو د ملا اختر محمد منصور له سیاسي درایت او پالیسیو ویره درلوده. ملا اختر محمد منصور د اسلامي امارت د لومړي زعیم او بنسټي ښودونکي ملا محمد عمر مجاهد له وفات وروسته د امارت د مشر په توګه وګمارل شو، چې هغه مهال امارت له بهرنیو ځواکونو سره په سختو نښتو بوخت و. ملا اختر محمد منصور داسې مهال د اسلامي امارت د مشرۍ مسؤلیت ومانه چې له سیاسي او امنیتي پلوه شرایط سخت و، آن تر دې چې په امارت کې د اختلافاتو خبرې راپورته شوې. خو ملا اختر محمد منصور دغه ټول مسایل په سمه توګه مدیریت کړل، جګړه او سیاست یې سره یو شان مخته یوړل. ملا اختر محمد منصور د افغان ولس د یووالي په برخه کې هم زیات شهرت درلود، چې د تحلیل کوونکو په باور همدې مسئلې د سیمې او نړۍ استخبارات اندېښمن کړي وو. منصور صاحب شهید په ډېرو سختو شرایطو کې د اسلامي امارت مسؤلیت په غاړه واخیسته او امیر سو، او په ډېره سخته مرحله کې کار وکړ او په ډېره میړانه سره د اسلامي امارت رهبری وکړه او سخت مشکلات یې چیلنج کړل او د اسلامي امارت سالمه رهبری وکړه. شهید منصور رحمه الله د افغانستان په تاریخ کې کم مثاله مدبر مشر و. هغه وخت چې د اسلامي امارت زعامت او رهبریت ورلغاړي شو،
افغانستان په خورا پیچلی حالت کې قرار درلود. منصور رحمه الله وکولای شول چې د علي قدر امیر المؤمنین ملا محمد عمر مجاهد رحمه الله له وفات وروسته کومې ستونزې پېښې شوې وي په صف کې دننه هغه په خورا ښه توګه مدیریت کړي. له بل طرفه د مجاهدینو صفونه د اشغالګرو په وړاندې لا ډېر منظم او منسجم او قوي کړي. له بل طرفه د اسلامي امارت او د نړۍ ترمنځ چې د مذاکراتو د سیاسي اړیکو کوم باب پرانیستل شوی و هغه یې تقویه کړ او لا یې پیاوړی کړ. له بل طرفه یې د سیمې له هیوادونو سره اړیکې خورا پراخې کړې. ملا اختر محمد منصور په 2014 کال کې په داسې وخت کې د قیادت د امارت اسلامي په غاړه واخیسته چې ډېر یو بحراني حالت و لارې خونه، نو د په هغه مدورانه سیاست وتوانېده چې ټولې لیکې برابرې کړي. او ملا محمد اختر منصور دایم په وطن باندې مین سړی و، ډېرې کوشش کوه چې د افغانستان د ولسونو ترمنځ وحدت ولري او یو پرچګي باندې کار کوه. نو دغه عوامل باعث و چې دلته په سیمې استخبارات او لرې پرتو استخبارات ته یو رقم د وحدت او یو جای کېدو د افغانستان د ولس نه هغوی خطر احساسوه. نو بنان دا د سیمې د استخباراتو په مرسته باندې د لرې پرتو استخباراتو په واسطه باندې له بینه بوځه. د ملا اختر محمد منصور پخوانی ملګری وایي چې نوموړی له سیاسي بصیرت برخوردار او د جګړې پر تکتیکونو پوه زعیم و. دوی وایي اختر محمد منصور د پخوانی شوروي اتحاد د سرو لښکرو پر وړاندې هم جهاد کې ونډه درلوده او د ده وروستۍ هڅې هم د دې ښکارندویي کوي چې نوموړي د امارت په بیا انسجام کې مهم رول درلود. منصور صاحب دا خپله د خواریکش سړی و د امارت په باباندې دا د تګ نورو ملکتو ته چې دی تللي و نورو ځایو ته بیا په لارې راتلي هغه په شهادت باندې ورسېدي. دا خپله په دغه باندې دلالت کوي چې د امارت د پیشرفتۍ دپاره هر څه کوله په ځان باندې هر څه تکلیف وي. نو د ده شهادت چې و هغه په دوو طرفو باندې تاوان و، په ایرانیانو باندې هم تاوان و، په پاکستان باندې تاوان و. په ایرانیانو په دې تاوان و چې دی په ایران کې را تیر شو، د ایران په مرز باندې را واوښتي. نو خلکو دا ویلي چې دا به د ایران خبره وي، هغه به کوشش د دې کړی وي چې دی د ده خبرې افشا کړي. او پاکستان کې باندې په دې تاوان و چې په پاکستان کې په ده باندې دغه موضوع راغله، یعنې هلته دی په شهادت باندې ورسېدي. تیر کال د کابینې ځینو غړو د ملا اختر محمد منصور د اووم تلین په یاد غونډه کې وویل چې نوموړي د خپلې سیاسي مبارزې لپاره درې مهم ارزښتونه ټاکلي وو: اسلام، د خپل ولس غوښتنې، او همداراز له نړۍ سره تعامل. دا هغه درې لومړیتوبونه وو چې نوموړي د خپلې مبارزې د سرټکو په توګه ټاکلي وو. منصور صاحب جنګیالی وو، په بهترینو غازیانو کې مجاهدینو کې منصور صاحب د شوروي اتحاد له جهاد نه تر اخر د شهادت پورې. منصور صاحب سیاستوالو، سیاست یقیني مکتمالوم. منصور صاحب درې شیان په خپل معیار باندې ما سپکر ورته کړی وو، داسې په طول کې اچولی وو: د شریعت غوښتنې، د ملت غوښتنې، د دنیا سره تعامل. ملا اختر محمد منصور از جمله کسانی بود که در اول وهله با قافله مجاهدین، با قافله آزادگان، با قافله کسانی که به خاطر تأمین نظم و امنیت، به خاطر حاکمیت نظام اسلامی به مبارزه شروع کردند پیوست. له هغې وروسته چې ملا اختر محمد منصور د اسلامي امارت د زعیم په توګه وټاکل شو، له سیمې او ګاونډیو سره د امارت د اړیکو لمن پراخه شوه. خو بالاخره د سیمې د استخباراتو په مرسته د 1395 کال د جوزا په لومړۍ نیټه د پاکستان په بلوچستان ایالت کې د امریکا د بې پیلوټ الوتکې په برید کې ووژل شو. ملا اختر محمد منصور په پخواني او اوسني امارت کې پر بیلابیلو پوستونو دندې ترسره کړې وې. د کندهار د هوایی میدان مسؤول، د هوایی ځواک قمندان، د هوایی چلند وزیر او د هوایی ځواک قمندان، او همداراز د پاکستان له لوري د ملا عبدالغنی برادر له نیول کېدو وروسته د اسلامي امارت د مرستیال په توګه وټاکل شو. ملا اختر محمد منصور د کندهار ولایت د میوند ولسوالۍ د بندي تیمور کلي اوسیدونکی و چې پلار یې حاجي محمد جان نومېده. نوموړي خپلې لومړنۍ زده کړې په خپل کلي کې ترسره کړې وې او وروسته بیا د لوړو دیني زده کړو لپاره کوټې او پېښور ته تللی و.
ترکش ایرلاینز هوایی شرکت له نږدې درې کلونو ځنډ وروسته افغانستان ته پروازونه پیل کړل. ترکی چارواکی د یاد شرکت د الوتنو بیا پیل افغانستان سره د ترکیې دوستانه اړیکو نه قبولي او د پروازونو پیل پر دواړو هیوادونو سربیره د یاد شرکت لپاره هم مهم ګڼي. مسئولان کابل ته د ترکش ایرلاینز د پروازونو بیا پیل پر افغان لوري متقابل باور ګڼي او ورته نړیوالو شرکتونو ته د هر راز امنیتي خوندیتوب ډاډ ورکوي. ترکیش ایرلاینز له نږدې درې کلن ځنډ او له فلای دوبای او ایر عربیا هوایي شرکتونو وروسته دریم هغه هوایي شرکت دی چې افغانستان ته د خپلو عادي پروازونو لړۍ له سره پیل کړه. یاد شرکت د سه شنبې په ورځ بیا ځلې خپله لومړۍ الوتنه له ترکیې څخه د افغانستان په لور ترسره کړه او د مسافر وړونکو هوایي بس یې د کابل په نړیوال ډګر کې راښکته شو، چې له دې سره به یاد شرکت په اونۍ کې څلور ځله کابل ته پروازونه ولري. ترکی چارواکی د ترکیش ایرلاینز هوایی شرکت د پروازونو بیا پیل د دواړو هیوادونو ترمنځ د ژورو دوستانه اړیکو نښه او د سوداګریزو، سیاحتي او کلتوري اړیکو د یو نوي پړاو پیل بولي. د نړیوال هوایی شرکت په توګه کابل ته د ترکیش ایرلاینز د الوتنو پیل به نه یوازې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د پراخوالي لامل شي، بلکې د دواړو خواوو ترمنځ د سوداګریزو، سیاحتي او کلتوري اړیکو په لا پراختیا کې به هم مرسته وکړي. د دې ترڅنګ د یاد شرکت مسؤولان وایي په راتلونکي کې به د ټکټونو له ارزان او مناسبو بیو سره د افغانانو لپاره اروپا او امریکا ته د سفر کولو اسانتیاوې برابرې کړي. موږ به افغانانو ته د مناسبو او ارزانه رقابتي بیو په وړاندې کولو سره د نړۍ د بېلابېلو برخو په ځانګړي ډول اروپا او امریکا ته د سفر اسانتیاوې برابرې کړو او د هغوی لپاره به نړۍ ته یو پرانیستونکي دروازه واوسو. بل پلو د کابل هوایي ډګر رئیس وایي د ترکیش ایرلاینز د هوایي پروازونو بیا پیل له امنیتي او خوندیتابه اړخه پر افغان لوري متقابل باور څرګندوي. عبدالهادي محمد اغراز نورو نړیوالو هوایي شرکتونو ته هم له امنیتي پلوه ډاډ ورکوي چې افغانستان ته په خپلو سفرونو کې به له هیڅ راز خنډ او ځنډ سره مخ نه شي. په ټول توان په ټول وس سره د دې خدمت کوو او کم چې موږ ته کم مسؤلیت راجع دی، که د میدان امنیت دی که مسؤلیت دی، د هغه اطمینان ورکوو. انشاءالله د دې پروازونه به مسؤون او به امنیت ته بگیدی. یک خوشخبری بسیار خوب برای افغانهایی است که در بیرون از کشور در کشورهای اروپایی و امریکایی مهاجر هستند و مجبور میشن که رفت آمدهای با کشور خود جهت بازدید از فامیلای خود داشته باشند. وقت د سرپرست حکومت له رسیدو وروسته ترکیش ایرلاینز هوایی شرکت افغانستان ته خپل ټولې الوتنې په بشپړ ډول ځنډولې وي، چې له پیلېدو سره به یې بهر ته د افغانانو په تګ راتګ کې اسانتیاوې برابرې شي. د ترکیې چارواکو په وینا دغه شرکت دا مهال د نړۍ 130 هیوادونو ته الوتنې لري چې 340 بېلابېل ښارونه او سیمې له یو بل سره نښلوي. د مطالعې دودولو په موخه څرخی پله زندان کې د کتاب دوه ورځنی نندارتون پیل شوی. مسئولین منی چې د بېلابېلو عواملو له کبله له زده کړو سره علاقه کمه شوې او له کورنۍ غواړي چې د ماشومانو په روزنه کې خپل مسؤلیت ادا کړي. د ملي دفاع وزارت مسؤولان بیا وایي چې د تیر په پرتله زندانونه اوس په تعلیمي مرکزونو بدل شوي او زندانیان دې له فرصت څخه په استفادې د زده کړو کچه لوړه کړي. د اطلاعاتو او کلتور وزارت او د زندانونو چارو د سمون له ادارې سره په همغږۍ د مطالعې اونۍ په مناسبت په څرخی پله زندان کې د کتاب دوه ورځنی نندارتون پیل کړ. د اطلاعاتو او کلتور وزارت مسؤولان د دې نندارتون اصلي موخه د مطالعې دودول یادوي او په خبره یې په 1300 بېلابېلو سایزونو کې تر دې دمه 16000 قرآن کریم چاپ کړي او 22000 نور به په نږدې راتلونکي کې چاپ شي. امتونه کولای شي چې په ذریعه د دغې مطالعې خپل ژوند لا روښانه او هغه د سعادت او خوشبختیو لوړو مقامونو ته ورسیږي، چې تر دې دمه 12 کابو 14000 ټوکه چاپ او بازار ته مو عرضه کړي دي او 22000 ټوکه نور په بېلابېلو سایزونو کې د چاپ لاندې دي، چې په معنویاتو برخه کې د اسلامي امارت دا یوه ستره معنوي لاسته راوړنه ده.
ځینې نور مسولین بیا ادعا کوي چې د زیرکو موبایلونو د کارولو په شمول د بېلابېلو عواملو له امله پر مطالعې سربیره آن له زده کړو سره علاقه کمه شوې او له خلکو غواړي چې د خپلو ماشومانو پر روزنه څار وکړي. دوی وایي د پخوا په پرتله زندانونه د زده کړو پر مرکزونو بدل شوي او ډاډ ورکوي چې زندانیان له هر ډول شکنجو په امن کې دي. د افغانستان په ټولو محبسو کې به الحمدلله څوک ثابت نه کوي چې چا شکنجی ورکړی وي، چا روحي شکنجی ورکړی وي، څوک یې تعذیر کړی وي، تکلیف کړی وي. په اکثرو محبسو کې دغه د زندان مجاهدین ملګري دي چې هغو نه یو هم زه یم چې په دغو زندانونو کې مې کلونه کلونه تیر کړي. متاسفانه نن سبا خبره ته کوم دا غضب پیدا شو د موبایل بس حسن شته ده. حسن بیه مې ځکه چې ډېر ضرورت ور سره دفه کېږي، خو قبح انتهایي زیاتره ده. زمونږ کشره طبقه چې ده در بدر که تباه و بربادې که هغه نه یو وخت تعلیم نه یو وخت له سره یو وخت تعلیم خو کوي نه. که مدرسې ته لاړه هم ځای به کوشش کوي چې یو وخت ځان پیدا کړي، دی به د لاس کې دا شی نیولی پکې. که په کور کې ناز هم دا عذاب باغ کې دا بلاتول چې ډېر خلک په دې باندې اخته دي. بل لور ته د دفاع وزارت مسؤولین د زندانیانو لپاره د مطالعې د اقدام غوره فرصت بولي او له زندانیانو غواړي چې د مطالعې، حرفوي زده کړو او په نورو برخو کې د شته امکاناتو پر مټ مسلک زده کړي، څو په راتلونکي کې د خپلې کورنۍ اقتصادي اړتیاوې پرې پوره کړي. د زندان او د زندانیانو دپاره بهترین فرصت به دغه وي چې له زندانو څخه مدرسه جوړه کړي، لکه اوس چې د مدرسې د جوړولو بهترین چانس و دوی ته دی. کتابونه بل ورته راوړي، پیره ورباندې بل کوي، ډوډۍ ورته رسوي او ښه تربیه یې کوي. وهلو ټکولو شکنجې نه وي، پایوازې هم ورته کېږي کله کله په اونۍ کې یو ځل. نو خپل زحمت او تکلیف ورسره کېږي. دوی بهترین چانس د دې لري چې په دې ځای کې ځانونه وروزي او له دغې مدرسې له دغه کوم فرصت چې دی لري دې څخه بهترین استفاده وکوي. د اطلاعاتو او کلتور وزارت د بې حقي کتاب خپرولو ریاست له لورې د مطالعې د دود په موخه د دې نندارتون لومړۍ دوه ورځې یک شنبه او دو شنبه نندارتون په کابل پوهنتون کې جوړ شوی و. دوه ورځې سه شنبه او چهار شنبه یې په څرخي پله زندان کې او پاتې ورځې به په مرکزي دارالاتقان کې ترسره کیږي. اقتصادي خبرونه. کندهار کې د سباند 200000 ډالر په ارزښت یو کلینیک د جوړولو چارې پیل شوې. د کندهار د عامه روغتیا ریاست مسؤلین وایي چې د قطر د سری میاشتې په مالي ملاتړ په ډنډو لسوالۍ کې د 230000 ډالر د یو روغتیایي کلینیک د جوړولو چارې پیل شوې دي. د افغاني سری میاشتې عمومي مسؤل ډاکټر عبدالعزیز سالارزوی وایي چې دا کلینیک په کورز کلی کې پر یو جریب ځمکه جوړیږي چې کارونه به یې په راتلونکو شپږو میاشتو کې بشپړ شي. دا په داسې حال کې ده چې د ملګرو ملتونو اړوند ادارو د موندنو له مخې لا هم د هیواد په لرې پرتو سیمو کې زرګونه کسان کافي روغتیایي خدماتو ته لاسرسی نه لري. غزنی کې د اوبو رسولو یوې شبکې د بیا رغونې چارې پیل شوې. اوبو او انرژي وزارت وایي د غزنی د دیک ولسوالۍ د رباط کلي د اوبو رسولو شبکې د بیا رغونې چارې د 10000 امریکایي ډالرو په ارزښت پیل شوې. یاد وزارت د معلوماتو پر بنسټ د اوبو رسولو شبکې د بیا رغونې چارې به د یوې میاشتې په موده کې بشپړې شي. یادونې ده چې د اوبو رسولو دغه شبکه په 1990 زیږدیز کال کې د ډاکار او UNHCR موسسو په ګډ مالي لګښت جوړه شوې وه چې اوسمهال یې زیاتې برخې تخریب شوې. جوزجان کې د 9 میلیون افغانۍ په لګښت یو روغتون جوړولو چارې بشپړې شوې. د عامه روغتیا وزارت خبر ورکړی چې د جوزجان په قرقین ولسوالۍ کې د یو معیاري روغتون د جوړېدلو چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته سپارل شوی دی. دغه وزارت په خپره کړې خبر پاڼه کې ویلي چې یاد روغتیایي مرکز ټول لګښت د داخلي بودیجې ورکړ شوی دی. د معلوماتو له مخې د یاد روغتون په جوړېدو شاوخوا 9 میلیون افغانۍ لګښت راغلی. د اسمایي غره په لمن کې د زینو او زرغونو سیمو د جوړولو چارې پیل شوې. کابل ښاروالۍ وایي چې د آغا خان کلتوري بنسټ په مرسته یې د درېمې ناحیې اړوند د اسمایي غره په لمن کې د ارتل پل لورې ته د زینو او زرغونو سیمو د جوړولو چارې پیل کړي دي. ښاروالۍ د معلوماتو پر بنسټ دغه زینې 380 متره اوږدوالی او 30 څخه تر 50 سانتي مترو پلنوالی لري. مسؤلین وایي چې د دې زینو په جوړېدو سره به د سیمې خلکو ته د تګ راتګ پر مهال اسانتیاوې رامنځته شي.
د کونړ په سرکانو کې یو معلول خپل او معلول خويندو سره په ګړه د صابون جوړولو فابریکه جوړه کړې. دا وایي دغه فابریکه یې د یوې موسسې په همکارۍ له حرفوي زده کړو وروسته جوړه کړې او محصولات یې پر هټیوالو پلوري. نوموړی زیاتوي د خپلو اړتیاوو پوره کولو په موخه یې بل ته د لاسنیوي پر ځای له خپلو خویندو سره ګډ کار غوره بللی. دا د کونړ د سرکانو ولسوالۍ اړوند په بیلي سیمه کې د سپینګیري سلیمان کورنۍ ده چې څلور اولادونه یې پیدا یختي معلول دي. محمد عمر چې د دغو معلولو خویندو مشر ورور دی او تر یوې کچې لوړې زده کړې هم کړې وایي چې د صابون جوړولو دغه کار یې کلونه وړاندې په ننګرهار کې د یوې ځایي موسسې په همکارۍ زده کړی. دې کې لس کیلو صابون مونږ جوړو نو پنځه کیلو پکې سلیکیټ وراچو، دوه نیمه کیلو پکې وازده وراچو، تیل هم پکې یوه نیمه کیلو، او دې یو بل ذات دغه دي هغه پکې یو سوه ګرامه وراچو، او صابون بیا مونږ ته پریوځي په خپل قیامت باندې بیا مونږ بازار ته وړاندې کوو. نو لس روپۍ واله هم پکې جوړولی شو، شل روپۍ واله هم جوړولی شو، دیرش واله هم پکې جوړولی شو. د محمد عمر خویندې وایي چې په چمګاوڼ کې د خوښیو پر مهال خلکو ته جامې ګنډي، خو په خپلو ماتو اندامونو د خلکو په ښادیو کې ګډون نشي کولی. دوی وایي که څه هم کار سخت دی، خو بدې ورځې اړې کړي چې خپلې کورنۍ ته د همکارۍ لاس ورکړي. مونږ دا صابون جوړو ښه تکلیف دی، راته د اور پلیدم راته سختې داري، خو زه مونږ سره لګي او مونږ چې د ورور سره او مونږ ته دا پلارم په زحمت نشي. چې بیرون خلک وینو ودونو کې دا جنکۍ ګډېږي دغه کوي، نو مونږ هم دغه ارمان یې په زړه کې باندې، خو څوک مونږ کاشکې چې یا پوهنتون ویلی یا مکتب ویلی، نو ښه به یې خو دېنه نه شو اتی چې مایی به یو صابون کار مې زده ده، هغې تر څنګ مې خیاطي مې زده ده، د چمګاوڼ ټول جامې ګنډلی شم د ودونو، خو واده په دې نه څوک راپسې ونه خاندي، کاشکې چې روغ رمټه وي. د دغو معلولینو پلار وایي خوشحال دی چې اولادونه یې پر خپلو معلولو اندامونو د خپلې کورنۍ د اړتیاوو پوره کولو لپاره هڅې کوي او د دوی ښې راتلونکي ته هیله مند دی. زما د مرد نه وروسته که دوی ته خدای جون ورکړي، دوی د خپل جون مخ په وړاندې بویځي، په دې باندې خوشحاله یم. یوه خبره بله داسې حکوم واضح حکومه چې دی ناهلي دي، ناهلي دا دی چې روغ ویني دی ناهلي کېږي، نو دې کارونو سره کوم کارونه چې دی اوس کوي، دا صابون جوړوي که خیاطي کوي، د دوی ورسره ساعت تېرېږي، خپل ځان ته داسې فکر نه چې یاره مونږ څه نشو کولی. نو په دې باندې الله شکر ادا کوم او شکریا د الله ډېر ادا کوم. د کونړ په سرکڼو ولسوالۍ کې محمد عمر او خویندې یې په معلول ځان داسې مهال د خپلې کورنۍ ورځنۍ اړتیاوې پوره کوي چې لا هم د هیواد په بیلابیلو سیمو کې د بېوزلۍ له امله یو شمېر خلک په روغو اندامونو نورو ته د سوال لاس غځوي. هرات کې د درملو تولیدونکي له بهر د بېکیفیته درملو له وارداتو شکایت کوي. دوی له حکومت غواړي چې هیواد ته د بېکیفیته درملو له واردېدو مخنیوی وکړي. بلخوازایی مسئولان وایی ده سرپرست حکومت په راتک سره تربل هر وقت صنعتکاران و تا ده فعالیت مناسب از زمینه برابره شوی او داد ورکوی چه هیچ چا تا ده درمل و پشمول ده بیکیفیت توکو ده واردولو اجازه نورکوی. هرات کې د درملو صنعتکاران هیواد ته له بهر څخه د بیکیفیت درملو واردېدو پر مخنیوي ټینګار کوي. د دوی په خبره په افغانستان کې اوسمهال شاوخوا اتیا د درملو تولیدي کارخونې فعالیت لري او څه باندې 300 قلمه درمل تولیدوي. دوی همداراز له عامو خلکو غواړي چې د بهرنیو بېکیفیت درملو پر ځای له داخلي هغو ګټه واخلي. هنوز دروازه های کشورهای منطقه، هنوز مرزهای باز، مرزهای طویلی که ما با کشورهای همسایه داریم هنوز باز است. به افغانستان هنوز تلاش میشه که به خاطر سبوتاش کردن صنعت افغانستان محصولات وارد کشور بشه و از هر طریق ممکن. ما در افغانستان همین از 80 کمپنی دواسازی داریم، 80 کمپنی دواسازی داریم، بیش از 300 قلم دوای ضروری، آنتی بیوتیک ها، دوای فمی، بجز تزریقی ها که کارخانه های بسیار محدود کوچکتری هم هست و بزرگترین کارخانه کارخانه ملی شفا هست که امروز افتخار همین مجلس را دارن. بلخوا دکتران په ټولنه کې د ښځینه دکترانو او ظرفیتونو موجودیت مهم ګڼي او په همدې موخه له سرپرست حکومت غواړي چې دې هدف ته د رسیدو لپاره د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې خلاصې کړي. مګم چی شده شما به سر چوک معارف نوشته میکنن اقره بخون، بعد به دختر میگه نخون؟ دو حدیثی از حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم. در حدیث اول پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه تعلیم و تعلم برای هر مؤمن و مؤمنه فرضه،
به حدیث دیوم میگه شما بریم برای کسب تحصیل حتی فیسین در چین بریم. به کجا گفت حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله که مرد نره زن بره، زن بره مرد نره. میگه اگر میخواین علم بیاموزید باید به ناتو به چین. د دې ټولو سره سره هرات کې مسؤلین داډ ورکوي چې د صنعتکارانو لپاره به اړینې اسانتیاوې رامنځته کوي او هیواد ته به د بې کیفیته درملو د واردېدو مخنیوی کوي. مسؤلین همداراز د درملو له صنعتکارانو غواړي چې د کمیت پر ځای د محصولاتو کیفیت ته زیاته پاملرنه وکړي. د دوی مشکلاتو ستونزو ته رسیدګي کوي، فساد او درغلی او خپل ځان ته برخه اخیستل په دې کې نه خوښوي، نو زموږ پانګوالونه هم باید د دې زرینې موقع څخه استفاده وکړي او په دې برخه کې نور کار وکړي. دا په داسې حال کې ده چې څه موده وړاندې هرات کې د تولید شوو سیرومونو یو جوپه عراق ته صادره شوه. هلمند کې فارم لرونکي د شاتو پلورلو لپاره د مناسب بازار له نشټوالي شکایت کوي. دوی له مسؤلینو څخه غوښتنه کوي چې شاتو ته یې بازار موندنه وکړي او بهر ته یې د صادرولو لپاره ورته زمینه برابره کړي. په ورته مهال د هلمند د کرنې ریاست مسؤلان وایي دې ولایت کې تیر کال د شاتو په تولید کې زیاتوالی راغلی دی. د هلمند د شاتو اتحادیې مسؤلین وایي دغه ولایت کې تیر کال دېرش ټنه شات تولید شوي، خو دغه شات یې کورونو کې پراته دي او بازار نه لري. پارم لرونکي علت ښار کې د ناخالصه شاتو موجودیت او له بهرنیو هیوادونو څخه د بې کیفیته شاتو واردېدل بولي. دوی له اړوندو ادارو څخه غواړي چې شاتو ته یې بازار پیدا کړي. نو زموږ د وړم کال د اصل تولید چې و پنځلس ټنه و، دا تیر کال مو تقریبا دېرش ټنه اصل تولید درلودی، اوس کال روان جاری دی. نو په دې کې موږ دغه یو چې ترادیشنل زموږ تولید واوري سرکار، ځکه چې سرکار بارونه سوي کال آباد دی، مچمچۍ فعاله دي. نو امید سخته پاک دی چې سرکار مو تولید پنځوس ټنو ته ورسېږي. درو کالو اصل ورته پراته دي، اصل یې نه خرڅېږي. زموږ غټ مشکل دا دی چې زموږ اصل ته باید بازار پیدا شي. موږ د دې دولت څخه دا خواهش کوو چې زموږ اصل اوس دلته پراته دي، هېڅ څه نه خرڅېږي. موږ دولت څخه او تجارت څخه دا غوښتنه لرو چې موږ اصل په فروش نور هیوادو ته واستي. بل خوا د هلمند مرکز لشکرګاه کې د شاتو پلورونکي هم د بازار له نشتوالي شکایت کوي او غوښتنه کوي چې د وطني شاتو د صادراتو لپاره باید ورته زمینه برابره شي. نو موږ د خپل بازار څخه ډېر مایوس یو، د اصل د فروش شاتو څخه ډېر مایوس یو چې په ډېر زحمت باندې دا قرباني ورکړې ده. بوتلان مثلا بوتلان ته اچو، د بلان په لګوو، بیا دکان په دکان باندې ګرځو او دکانان دکانداران ته اطمینان ورکوو او دوی ته همه پوهاوی ورکوو چې دا زموږ اصل شاسه د خپلې منډیا سندې او شفافه سندې. ورته مهال د هلمند د کرنې ریاست مسؤلین وایي تیر کال دغه ولایت کې د شاتو تولید د نورو کلونو په پرتلا 50 سلنه زیات شوی. د دغه ریاست د مالداری مدیر وایي شاتو ته د بازار موندنې په موخه د سوداګرو او موسساتو سره ناستې کړي او هڅه کوي چې د فارم لرونکو محصولاتو ته مناسب بازار پیدا کړي. د بازار موندنې په برخه کې واقعا د دوی شکایت پر ځای دی. موږ کوشش کوو چې د دوی لپاره بازار پیدا کړو چې په تیر کال کې مو تجاران د مختلفو ولایتو څخه راغوښتي وو، دوی مو سره کښېنولي دي تر څو د دوی اصل موږ په پروش ورته ورسو. هلمند کې دا مهال یو سل شپېته رسمي فارمونه شتون لري چې پکښې شاوخوا اووه سوه تنه په کار بوخت دي. بلخ کې د مسلخ په جوړېدو سره د غیر صحي غوښو د پلور مخنیوی شوی. قصابان وایي هڅه کوي چې صحي غوښې بازار ته وړاندې کړي، خو له حکومت غواړي چې په مسلخ کې د مالونو پر حلالولو مالیه ټیټه کړي. عام خلک د غیر صحي غوښو د پلور مخنیوي په برخه کې د حکومت اقدامات ستایي او ډاډ څرګندوي چې د مسلخ په جوړېدو سره په مزار شریف کې چاپېریال هم په نسبي توګه پاک شوی دی. مزار شریف کې د مسلخ له جوړېدو راهیسې په ښار کې د غیر صحي غوښې د پلور مخه نیول شوې. یو شمېر ښاریان وایي له دې وړاندې په بازارونو کې د پلورل کېدونکو غوښو له امله خلک ناروغان کېدل، خو زیاتوي چې د مسلخ له جوړېدو سره د څارویو حلالول او غوښو پلور معیاري شوی. کوم مسلخ مرکز چې په مزار شریف ښار کې د څارویو د ذبح لپاره جوړ شوی ده، دا په دې سره د ډیری هغه ناروغیو چې د ناپاکه غوښو نه د انسان ته انتقالېدلې د دې مخنیوی شوی. او همداسې د ښار په پاکوالي کې هم دا یو ګټور ګام ده چې پخوا به مثلا هر چا هر چېرته ذبح کول قصابانو،
خوس زنگره مرکز دا و حالت بزرف حقیقی او دمونگ اختنا داده چه پا نور ولایتونه که هم دقا سه مرکزونه یا دقا سه مسلخونه جور شی دقا وقت چه مونگ نپویدل و او سابق وقت که دقا وقت مونگ تا توزه که دل و دقا تراوی مونگ نپویدل و چه دقا دکوم غنه دکوم زن رقله آیا دقا سیهی ده یا نده یا ده حلال ده یا حرام ده دقا بخاطر مونگ ده بیل بیل ناروغه یا سخه مونگا یاد جلا جلا ناروغه ساخته کیدلو شاوخوا زر لوی او واړه څاروي چې ناروغ او د زب هیوړ نول لا مسلخ مسترد شوی مزار شریف خار کی بیا یو شمیر قصابان د څاروي پر زب هی د لوړی مالی لا اخستو ناخوخه دی او ل مسولینو د یاد مالی کمولو غوښتنه کوي یک بارہ 250 را مونده 40 پم د حساب آوردن بردنش میگره سر بزنن میگه یک مال ده ما 400 سرش مالیه میایه این مال یه چند سودا کنه که ده ما یه مفاد کنه غریبی کنه خاص ما مسئول نمی است که یک کمی امیر پایان کنه که مال هم قیمت از امسال شکر که بارانی هم شد کشت هم شد علف هم شد چوپان ولی تا مالش سودا هم نمی کنه یک کمی ارزان کنه که ما هم یک چیز مفاد کنیم برای 4 سال مفاد نمی کنه از اون خاطر که عدیستی که پیسیش قیمت از ما کشتار نمی کنیم سعی کنیم بندر خالی مال هم قیمت ما امیر می خواهیم که نرخ نوایش کم شوه که هم مردم سابق که بود 500 رو بود حالا یک مول 400 رو پس یک مول 400 فایده نمیکنه از همون خاطر سعی کنی بندر گوشیش نیست چارواکی که چه هم پخار که ده غوخی پر عرضی ده چارنی داد ورکوی خوز یاتوی هیچا تا ده غیر سهی غوخی ده پلورلو اجازه نورکوی طول قصابان من سره په د ستاندردونو مراتبولو کې او مسلخ تستونز نه جوړي مسلخ سره همکار دي په مجموع کې اما یو دوا چې هغه پر نشته حسابيږي ډیر کم فیصدی تشکیلې دي قصابانو سټیکرونه ول کې به کې سټیکر کې بیچ نمبر او تاریخ دي ذبح او تاریخ دي انقضاء دي غوخه دا به کې معلوم ده غم پکې منګه وو او د ویترنری صحیح بخش د هغه مهر پکې ول کېږي او د شرکت مهرم په دغه خاجو ولکی یو به انتقالي یو خارته په تیر کال کې زمونږ د لسترولونو نه یو لسترولونه دا چې د نه ټنو نه زیاته غوخه او جګرونه فاسد جګرونه دا په د مصلح کې تشخیص شوی ضبط شوی کشف شوی او دا حریق شوی او صدول شوی دی حدود بالاتر از 400 مواشی که حامله بوده از لحاظ حمل حامله بوده ایرا دوباره مسترد کردیم و در بالاتر از حدود 50 مواشی که لاغر بود و ضعیف بود مریض بوده قابل کشتار نبوده دوباره مسترد کردیم و در حدود بالاتر از 90 مواشی که گوشتشان مشکوک بوده یا در بیرو کشته بودن از نظر ظاهری مشکوک بود به لابراتوار ارسال کردیم بعد از تاییدی لابراتوار اگر قابل استفاده بود دوباره تسلیم کردیم و قابل استفاده نبود ایره حریق ساختیم در مزار شریف پا مسلخ که چاروی در چلیر ساتون و قرنطین او صحی معاینات و روز تا لطول و سندردون و چخه پا استفاده زبها و در قصابان و للوری پا بازار که غوخ پلورل کیگی روح الله روحانی شمشاد نیوز بلخ ازبکستان لافغان سیلاب ځپلو سره لسګونه ټنه بشری مرسته وکړه دغه مرسته د حیرتان بندر له لارې هوا ته راورسیده او افغان مسؤلینو ته سپارل شوې دغه مرسته کې خیمه او خوراکي توکي شامل دي چې په سیلاب ځپلو به وویشل شي لا گاونډي هوا د ازبکستان څخه افغان سیل زپلو ته د حیرتان سوداګریز بندر للارې اته څلويختانه وړو 22 ټنه ورجې سلخې می او شپږ نوې دانې د اوبو ذخیره افغان مسؤلینو ته وسپارل شوې په همدې حال د افغانستان په چارو کې د ازبکستان استاذي وویل چې د دواړو هوادونو اړیکې پراخه شوې او لا هم هڅې روانې دي څو د غاړي کې نور هم پراخه شي و امروز ما ای کومک بشر دوستانه را آوردیم و تعداد حجم این کمک بیش از 200 تن است و متشکل از آرد، گندم، از روغن، مواد ارتزاقی و از خیمه‌ها عبارت است و من فکر می‌کنم که به درد مردم
جبر دیده سر میخوره و من امیدوار هستیم که حکومت افغانستان به زودی این کمک های بشر دوستانه را به این مردمی که جبر دیدن، صدمه دیدن در نتیجه این آفت طبیعی میرسانند. د امرست تسلیم دو پر محل د افغانستان بهرنوی چارو وزارت موین د ازبکستان لخه گاونډی توب یادونه وکړه او زیاته کړه چې په هر ډول شرایطو کې له افغانستان هیواد سره په سیاسي، اقتصادي او سوداګریزو برخو کې ښه ثابت شوی. تقریبا د لسم جوفا ده چې د مخکې څخه د امارت شروع څخه دی افغانان سره مرستې کړې دي او الحمدلله بل خبره دا ده چې مور او دی د څنګه په سیمه کې همسایتوب سره لرو په اقتصادي برنامو او کارونو کې ډیر ښه مخته سره روان یو. ان شاء الله دا به رسیږي په ډیر شفاف ډول. د شفافیت خبر مو ده درته وکړه چې امارت لا نور هم کوشش کوي د مرستې خو به رسوي چې نور هم زیار وباسي چې د مجاهدینو د سر په قرباني کېږي خپل ولس ته به نجات ورکوي ان شاء الله خدای کول. دا په عمل کې ثابته کړې ده. کدام جایی کې کدام ولایت کې انګوش نشان است متضرر شده آصف زر از اونجا ما اطمینان داده میتونیم که و مکمل میرسه و شما میبینید که در طول چند روز یک هفته زیاتر میشه که در ترکیه در کشور قطر اینجا کمک آمده تا و میدان ما شما تسلیم گرفتیم. کدام کمک آمده از طریق هر کشوری که باشه الحمدلله در همه ساحه رسیده و در ساحه کسانی که آسیب پذیر است و متضرر شده و آواره و جبر شده در اون و توزیع شده و در جای مستحق رسیده. ما اطمینان دادم میتونیم که از طرف ولایت بلخ و تمام رؤسا حوادث اقتصاد و همگیش از جانب این نمایندگی اطمینان داده میتونیم که تمام ارگانهای مختلف، ارگانهای زراعت و همگی از این سم داره شب و روز کوشش میکنه که کدام جایی کدام ولایتی که هر انسانی که در اونجا متضرر شده همه کمک در جای مستحقش برسه. د یادونی ورده چې د اسلامی امارت له وقته رسیدو را وروسته دا لسمه د مرستې محموله ده چې افغانستان ته د طبیعي پیښو ځپلو لپاره را رسیږي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ. د ننګرهار لالپورې ولسوالۍ اوسیدونکي د روغتیایي خدمتونو له نشتون سره ټکوي. دوی وایي چې د کلیو د خلکو شمیر یې زرګونه تنو ته رسیږي خو د مهال پکې له ګڼو روغتیایي ستونزو سره مخ دي او له مسؤلینو یې د حل غوښتونکي دي. هاخوا روغتیا وزارت وایي چې هڅه کوي تر څو په لرې پرتو سیمو کې خلکو ته معیاري روغتیایي خدمتونه برابر کړي. د ننګرهار لالپورې ولسوالۍ د کلډا کلي اوسیدونکي هلته د روغتیایي خدمتونو نشتون سر ټکوي. دوی وایي چې ځینې بهرنۍ مرستندوی ادارې پکې په موقتي توګه روغتیایي مرکز پرانیستی و، اما د وخت د پوره کیدو له امله یې دروازه تړل شوې او د دوی روغتیایي ستونزې یې زیاتې کړې دي. زموږ نه چې کوم دی کلینیکونه لرې دي، موږ لاسرسي ورته نه لرو، ولادي مرستیاګانې زیاتې دي. په دغې کال روان کال کې موږ ماشومان 15 چې کوم دی د لاسه ورکړې، د نه علاج د لاسه، ځکه بې وسي ده. ټول د دې قانون دی فصل نه باران سیلاب وي، د ډاکټر پیسې سره نه وي، نو کلینیک ته ضرورت داسې لرو که بیخي نه نه دلته په کلینیک کې د هغه علاج مکمل کیږي. کلینیک دی هم د ماشوم زنانه دپاره ولادي څانګه زموږ داسې اندازې ته رسېدل ده چې صفر ته رسېدلې. د ولادي مریض چې موږ دلته موټر کې اچو او د دې ځنې جلآباد ته رسو په لار کې فوت کیږي. د دې سیمې اوسیدونکي وایي چې د کلي د خلکو شمیر تر 12000 رسیږي خو د روغتیایي مراکز نشتون خپلې لوی ننګونې یادوي او د دایمي کلینیک غوښتنه کوي. موږ وایو چې موږ له تعمیر جوړ کړي ځای لرو 15 جیره په ځای په دغه ډاک کې لرو چې بس موږ سره دا دغه وکړي او راشي او دا کومک راسه وکړي چې ښایسته تعمیر راله جوړ کړي او ښه موقتي دا موقتي دغه کلینیکو او ښه پوخ کلینیک راته جوړ کړي ځکه چې موږ نه چکنورم لرې دی تقریبا واته میله کې دی او لالپور هم رانه دغه شان لس دولس متره کې میله کې لالپوره ده. نو غواړو چې دلته خپل پوخ کلینیک ولرو. زموږ دا ولسونه ډیر فقیر او بیچاره دي. موږ د لوړو مقاماتو نه د ماسیسو نه په شمول د ولسوال صاحب نه د ټول نه دا غوښتنه کوو چې زموږ دغه کلینی موږ ته رسمي کړي او دا موقتي دی. رسمي کلینیک موږ غواړو چې موږ ته کلینیک. او خو بیا مسؤولین وایي چې ځینو بهرنیو مرستندو ادارو خپل فعالیتونه د موقت لپاره پرانیستي وو او دوی هڅه کوي چې یادې ستونزې ژر حل کړي.
په افغانستان کې لکه څنګه چې د عامې روغتیا وزارت خپلو هیوادوالو ته روغتیایي خدمات وړاندې کوي، د دې تر څنګه ځینې خیریه بنیادونه او نړیوال ادارات هم روغتیایي خدمات وړاندې کوي. اکثریت د نړیوالو اداراتو لوري چې په ځینو سیمو کې یا په ځینو ساحو کې روغتیایي مراکز تمویل کیږي یا هم هلته نوي روغتیایي مراکز جوړیږي، هغه د یو ټاکلي او معین شوي وخت لپاره وي. په دا وروستیو کې چې په ننګرهار ولایت کې ځینې روغتیایي مراکز چې هلته روغتیایي خدمات یې ځنډیدلي ول، علت یې هم د پروژې ختمېدل ول. البته موږ په دې هڅه کې یو چې دغه پروژو تمدید وکړو، انشاءالله خپلو هیوادوالو ته به معیاري خدمات پکې وړاندې کوو. یوازې په لالپوري ولسوالۍ کې نه، بلکې د ننګرهار په یو شمېر نورو لرې پرتو سیمو کې هم خلک د روغتیایي خدمتونو نشتونه سرټکوي او غوښتنه کوي چې مسؤولې ادارې د دوی ستونزو ته رسیدنه وکړي. سمڅو بهرني خبرونه. د جرمنو نړیوال محکمه د اسرایلو د لومړي وزیر او دفاع وزیر په ګډون د حماس د درې مشرانو د نیونې غوښتنه کړې ده. هاګ یا د جرمنو نړیوال محکمه رئیس کریم خان ویلي د اسرایلو لومړی وزیر بنیامین نتنیاهو او د دفاع وزیر یوف ګالنت او همدارز د حماس د درې مشران یحیا سنوار، محمد زیف او اسماعیل هونیه دی په غزې کې د کړیو جنایتونو له امله ونیول شي. له دې سره د امریکا ولسمشر جو بایډن چې د یادې محکمې د څرګندونو مخالفت او د اسرائیلو په ملاتړ یې ټینګار کړی ویلي په غزې کې پر اسرائیلي ځواکونو د نسل وژنې تورونه بیا بنسټ دي. په ورته مهال اسرائیلي چارواکو او د حماس ډلې د جرمنو د محکمې څرګندونې غندلي او هغه یې پروپاګند بللی. د دې تر څنګ اسرائیلي ځواکونو د غزې په شمالي برخه هوایي بریدونه کړي چې 13 کسان یې وژلي او یو شمېر نور یې ټپیان کړي دي. بلخوا ملګرو ملتونو ویلي د دوه اونۍ راهیسې د غزې له شمالي او سویلي برخو شاوخوا 40 سلنه وګړي بې ځایه کېدو ته اړ شوي. د راپورونو له مخې نږدې 8 میاشتو راهیسې اسرائیلي ځواکونو د غزې 15,522 کسان وژلي او نږدې 80 زره نور یې ټپیان کړي دي چې 70 سلنه ښځې او ماشومان دي. پر اوکراین د روسیې په تازه بریدونو کې له 10 زیاتو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې. د اوکراین چارواکو ویلي روسي ځواکونو د اوکراین د خارکیف ښار په یو شمېر سیمو د بی پیلوټ الوتکو او توغندیو بریدونه کړي چې 6 کسان یې وژلي او 28 نور یې ټپیان کړي دي. چارواکو زیاته کړې په خارکیف کې د دونچانسک ښارګوټي 60 سلنه برخې لا په واک کې ده. بلخوا امریکایي امنیتي چارواکو چې د اوکراین پر ملاتړ ټینګار کړی، له خپلو متحدینو غوښتي چې د اوکراین پوځي ملاتړ ته خپلې مرستې زیاتې کړي. او روسای خبر دا چې د امریکا له پخواني ولسمشر څخه خپل وکیل د لسګونو زرو ډالر غلا کړی ده. د دې هیواد د پخواني ولسمشر ډونالډ ترامپ یو وکیل مایکل کوهن محکمې ته منلی چې د ترامپ له شرکت څخه د لسګونو زرو ډالر غلا کړی ده. کوهن زیاته کړې دغه پیسې د ترامپ د پټو شویو پیسو څخه د محکمې د پریکړې په وروستۍ ورځ غلا کړې دي او همداراز یاده محکمه به راتلونکې اونۍ پر پخواني ولسمشر ترامپ د لګېدلیو تورونو وروستۍ پریکړه صادره کړي. خبری ټولګه مو همدلته پای ته ورسېده. له ملکیا مو نړۍ مننه. ښه وخت ولرئ.